بسم الله الرحمن الرحیم. بس نور غلی شي کنه. یو نوی پروجیکټ اخلو. پروجیکٹ ویب اسپیډ اور نت پیج 9 مارننگ کرټ. SQL سرور کې به د ډیټابیس د جوړولو څه مشکل نه وي. هماغه سیم ډیټابیس به راوالو چې تیر کلاسو کې جوړ شوی و. هماغه به خالي یو ځل دی ویډیو کې تاسو ته ډیفاین کوم چې شی دی، څه نوم یې دی، څه اټریبیوټس دي. دغه د پیج 9 کرټ په نامه باندې یو ډیټابیس دی، په دې کې یو ټیبل دی د رجسټریشن انډرسکور انفو، او د دې دغه ډیټا د دې اټریبیوټس یا هم فیلډز چې کوم دي دغه یو دي. اپلیکیشن جوړ شو موږ سره. د دې اپلیکیشن مطابق به موږ راشو ایډ. زه یو فولډر اخلم. دی فولډر ته پراپر مثال زه نوم ورکوم ډیټا اکسس یا ډیټابیس یا ما کلاسز چې مونږ ایډیو کورو کنه، نو زه په دې کې یو کلاس اخلم. کلاس نوم ورکوم ډي بي کنیکشن. کلاس ما سره کریټ شه اور डी बी कनेक्शन पर नाम बांधे द पब्लिक SQL कनेक्शन क्लास कौन पर नाम बांधे ज यो ऑब्जेक्ट खला और द डी नेम स्पेस चिकुम दे आगा बाज इंक्लूड SQL क्लाइंट वाला तगोरी SQL सिस्टम डॉट डेटा डॉट SQL क्लाइंट दा इंक्लूड ज यो स्ट्रिंग खलम पब्लिक टाइप string path number como ته وایم چې data source is equal دی کنه local /SQL express اور د دې وروسته څه دی initial catalog ته at the right symbol ولګو to db name د دې ټول ډسکشن شوی په د باندې پراپر تاسو پوهیږئ. صحیح ده کنه؟ د ډیټیل کی ضرورت باید د SQL ان خپل ایکسپریس انجن هم ورته خو ډیټابیس هم انتخاب کړ او انټیګریټډ سکیورټي مور سره څه کړ ټرو کړ چې یعنی د سیستم اتنټیکیشن دی ما سره. پس لدنه د سیم کلاس کنسټرکټر اخلم. کنسټرکټر رولز داسې دي چې نیم باید د کلاس نیم سره سیم. ډي بي کنیکشن کلاس پیرامیټرز لرل شي، خو په دې کیس کې موږ پیرامیټر ته ضرورت نه لرو، ډیفالت کنسټرکټر څخه کار اخلو. ها انټیګریټډ سکیورټي ګوره ها پس د کنسټرکټر می واغسته اندغه د SQL کنیکشن کلاس چې کوم کان دی ما سره د دې انیشلایزیشن کوم آبجیکټ کریټ او بیا په دې کې د دې پیرامیټر کې ما سره چې دی د SQL کنیکشن کلاس پیرامیټر کې د دې کنسټرکټر دی کنه ما سره د SQL کنیکشن کلاس کنسټرکټر پات کدل تراشو زه دې ګو ټو ډیفینیشن تلاشم. ګوره ګو ټو ډیفینیشن او دلته کې ګوره SQL کنیکشن پیرامیټر کې څه اخلي سټرینګ اخلي او هغه کنیکشن سټرینګ اخلي چې کوم کنیکشن مونږ سره د ډیټابیس سیټ وي چې لوکل د زمونږ انجن کوم یو د SQL ایکسپریس دی او د سیستم انټیګریټډ سکیورټي ټرو ده او زمونږ د ډیټابیس نیم په SQL ایکسپریس کې چې دی هغه مرته مشخص کا او په پیرامیټر کې مرته راولېږي. دلته فکر هم دی دا پات مې دلته ولېږه او پات کې ما دا ټول سیزونه ورته مشخص کړي. صحیح ده؟ پس له دې نه زه یو دوه فنکشن جوړم. public void open connection and con object د ما سره ډاټ اوپن په نامه باندې یو فنکشن دی چې ما سره کنیکشن اوپن کوي او بل public void close connection او دلته con dot close connection به ما سره دا
فیسیلیټي راکوي چې کنیکشن به زه ډیټابیس سره کلوز کړم. دا کنیکشن هم شو 2 میتھډز هم جوړ کړي. یو بل کلاس اخلم د جنرال په نامه باندې چې دکې به زه خپل کیوریز لیکم. نو کنیکشن خو موږ ویلي وو چې موږ به آبجیکټ اورینټډ فالو کوو. نو آبجیکټ اورینټډ کلاسز هم شو. بل کلاس مې جوړ کړ ځکه چیرې وزل ته دا کار ما سیم په د کلاس کې کړی او کېږي خو پراپر نه وي. موږ آبجیکټ اورینټډ په د خاطر ویلي چې موږ باید دا ټول امپلیمنټ کړو دلته. نو دلته چې کوم انهریټنس په نامه باندې به موږ یو کنسپټ تاسې به ویلی وي. نو انهریټنس په فول کالن باندې کېږي. د کوم کلاس نه زه دا انهریټ کوم؟ د ډي بي کنیکشن. د ډي بي کنیکشن چې څه ډیټا ممبرز فنکشن ممبرز دي وغیره هغه ما سره دلته اکسیسیبل وي په د کلاس کې. زه په دې کلاس کې د اسکیول کمانډ په نامه باندې پبلک به یې واخلو. پبلک اسکیول کمانډ او د دې سی ایم ډي چې په دې سی ایم ډي په ذریعه باندې به زه خپل کیوریز اساین کوم سی ایم ډي ته. سی ایم ډي ته مې چې کیوریز اساین که هغه به ایگزیکیوټ کړو. که هغه هر څه ورکولی شي. دا یوزر ډیفاین دی. صحیح شو. د دې اسکیول کلاینټ لایبرري به جوړ کړو. صحیح ده. نو اوس پس دنه به څه وکړو؟ د سیم کلاس د پبلک اسکیول کمانډ د اسکیول کمانډ نه د زمونږ د جنرال کلاس دی که نه د کنسټرکټر کال کړو. ډیفالټ کنسټرکټر کریټ کړو او په دې کنسټرکټر کې زه څه کوم؟ امیر انیشیلایز کوم. امیر د کلاس ابجیکټ جوړ. صحیح ده. او زه ورته وایم چې امیر ډاټ کنیکشن ایکوالز ټو کان ما سره خو په دې کې نشته دی که نه. هغه په پیرنټ کلاس کې و. د انهریټنس مطابق ما سره دلته چایلډ کلاس کې اکسس. صحیح ده که نه. زه اوس پس د نه یو جنرال په نامه باندې یو فنکشن کریټ کوم چې دا فنکشن به ما سره څه کار کوي؟ انسرټ اپډیټ ډیلیټ به را سره کوم. زه ورته وایم چې پبلک وایډ جنرال یا زه پراپر نوم ورته ورکوم چې انسرټ اپډیټ and delete. پراپر طریقه دا ده چې موږ دلته ورته په پارامیټر کې یو سټرینګ کیوري واخلو چې کیوري هر ځای کې چې فنکشن کال کېږي هلته نه کیوري راشي او د کیوري مطابق ما سره اپریشن ترسره کړي. نو زه ورته وایم چې اوپن کنیکشن ما سره دې کلاس کې نشته. د پیرنټ کلاس څخه انهریټ شوی دلته موږ اکسس کړو. نو پس بالکل امیر ډاٹ کمانڈ ٹیکسٹ از ایکول ٹو کیوری. امیر به بدل کړو. صحیح ده. پس له دې نه څه شو؟ اوس کیوري ما ولیکه. سپوز په پیرامیټر کې مې فنکشن مې چې کوم ځای کال ته مې ورته ولیکه چې انسرټ انټو ټیبل نیم دغه ویلیوز. صحیح ده. ویلیوز مې راولیږه هغه سټرینګ کیوري ته راپاس شو. هغه از آرګومنټ راپاس شو. دلته په فارمل پیرامیټر کې چې کوم کیوري ده ایز اټ از کاپي شو دلته پاس شو ما سره. پس د دې نه ډیټابیس سره کنیکشن اوپن شو او بیا د سی ایم ډي د کلاس چې ما کوم پبلک یو ابجیکټ اغستی دی سی ایم ډي د اسکیول کمانډ د کلاس سی ایم ډي ډاټ کمانډ ټیکس د کمانډ ټیکس پراپرټي دا کار کوي چې دغه سی ایم ډي ته چې کوي هغه د یوزر هغه کمانډ کیوري اساین کوي. اوس کیوري رااله په سی ایم ډي کې. زه ورته وایم چې سی ایم ډي ډاټ ایگزیکیوټ نان کیوري. دا کیوري کې چې څه وي هغه راته ایگزیکیوټ کړه. هغه کیوري کې به موږ ورته ویل چې انسرټ انټو ټیبل دغه ویلیوز خلاص. اینڈ لاست کې کلوز کنیکشن هم موږ سره د پیرنټ کلاس څخه انهریټ شوی دلته موږ اکسس. اوس پس د نظر اعظم کنیکشن مو شو وغیره مو شو. دلته کنیکشن به یو ځل بیا وګورو. اسکیول at the right data source local / SQL express initial catalog batch 9 integrated security equals to true. So zero form اخلم new item C# ASP.NET web form. Something about a web form with master page.
ماسټر پیج بیا وایو ماسټر پیج ګوره مونږ سره څه فیزیبلیټي راکوي تاسې پی ایچ پي کې به سلایسینګ کوه که سلایسینګ به هم کوه چې بار بار به هغه سلایس راواغسته وایي کې کور پی ایچ پي کې دلته به ماسټر پیج مونږ سره دا فیزیبلیټي راکوي چې هغه که فکر وي هغه هیډر مونږ سره په هر پیج کې ریپیټ کېږي که یو ماسټر پیج به مونږ جوړ کړي دغې ماسټر پیج ته به مونږ کانټینټ پیج اډ کوو چې دا هر یو پیج کې د ما سره دغه ماسټر پیج وي دغه مینیوګانې دې را سره په هر یو پیج کې داسې ډسپلې شي فوټر دې را سره په دې کې پیج شي د هغه کانټینټ به بیا مونږ بدلو کانټینټ پیج بالکل دا به په خپل وخت کې ویل خیر سره کرټ ډاټ ایس پی ایکس کرټ نوم مې ورکړه ما سره د کرټ په نامه باندې یو فارم جوړ شو دلته ایز اټ از زه دلته د څه شي څخه استفاده کوم نو په دې ځای کې به زه یو څو فارم ټیکس باکس کنټرولز را واخلم لیبل پراپرټیز ته راځو فیلډز به وګورو چې کوم کوم فیلډز دي ما سره نیم اف نیم بدلدنه جندر ډیټ ایمیل دته به ایمیل نوم ورکو خیر دی د سیکوینس فرق نه ایمیل هغه ټیکس باکس ته پاره بیا وکړه دته به جندر ورکم یا په راډیو بټنز راواله ایمیل جندر ډیټ او ایمیل ډیټ هم لاست ټایم د سیستم ډیټ اخیستی و که د سیستم ډیټ به راواخلو خیر ایمیل هم وشو ایډرس به راواخلو ایډرس स्टैंडर्ड कंट्रोल د ASP.NET कंट्रोल्स راخلو صحیح medium بنا خلو کوم یو بدل ته فټ راشي لارج خیر دا به لخیر سره بوت سټریپ هم چې لخیر سره شروع که صحیح ده د دې دپاره به بیل مشخص ټیبلز واخلو ټیبلز یا ډیف ټیګز به واخلو هر یو به بیا په خپل ډیف ټیګ کې بیل ریپرزینټ کړو اوس فعلا د کرټ ریلیټډ خبره اچھا اب پروجیکٹ بیس به کار کوو لخیر سره انشاءالله ښه دلته دا ټیکس باکس لیف کوم دا اوس وګوره اجسټمنټ نه برابرېږي ځکه چې مونږ ورته څه نه ډیف مشخص کړی دی او نه یا ټیبل کې اخیستی دی دلته هدف زمونږ د کرټ څخه دی هغه کار کو بیا به لخیر سره بوت سټریپ هم چې ویلې د هغه څه بلټن CSS classes دی هغه به ډسکس کو چې څه کار کوي دو ته ډیزاینر نیم زه ورکوم ډیزاینر نیم چې TXT نیم and data txt f name
txt email خا جندر د جندر ته ټیکس باکس نه اخلو نو دلته به زه ریډیو بټنز راواخلم ارمیل او د دې ټیکس سیټ کو میل دا به ایز اټ از را کاپی کو سپیس به ورکم دا به پیسټ کو او دلته به زه نوم ورکم female او دا دواړه به یو ګروپ ته اساین کو group name gender the designer female خاصه thank you are female save aja address وشو کنه خاصه designer name txt address دا مش سیو بٹن باندې ډبل کلیک کوم ایونت را سره کړی زه اوس کوم د جنرال کلاس ابجیکټ اخلم ډي بي اکسس په نامه باندې مونږ چې په نامه پیکیج اغستو د ډیټا اکسس په نامه باندې اکسس ډاټ ډیټا اکسس ډاټ جنرال کلاس ابجیکټ اخلم او بي جي اوس ورته څه وایم او بي جی ډاټ cmd ګوري کان ټول ما سره اکسیسیبل دی اوپن کنیکشن کلوز کنیکشن زما یو هم نه دی په کار زه چې غواړم اکسس کوم ما د انسرټ اپډیټ ډیلیټ په نامه باندې یو فنکشن جوړ کړو دغه پیرامیټر ما سره سټرینګ و او په سټرینګ کې به مونږ چې لیږو خپله کیوري به لیکو چې انسرټ into چې ټیبل نیم مونږ سره څه دی اوس به یې وګورو registration underscore info registration underscore info values name comma if name comma gender comma name if name gender date email دلته سیکوینس فرق نه کوي چې مخکې دی ولیکه که وروسته دی ولیکه خو بیا به دا ویلیوز چې پاس کوي د هر یو سیکوینس مطابق به پاس کوي چې یو بل ته ویلیوز پاس نه کوي ښه او نیم وشو اف نیم وشو جنډر وشو ډیټ وشو ایمیل وشو او اډرس اډرس به مو نور خو څه نشته که نه ښه دا مشه پراپر نومونه هم لیکلي جنډر ډیټ څه شو اوس پس له دې نه چې کوم چې ویلیوز اساین کوم ساینټیکس داسې دی یو ویلیو دا واستل ټیکس باکس څخه txt name ډاټ ټیکسټ راواله او دې فیلډ مطابق یې اساین بل چې دی ما سره txt if name ډاټ ټیکسټ بل چې دی جنډر دی که نه نو جنډر دپاره به موږ څه وکړو لاست ټایم هم داسې کړي وو که نه string gender همداسې هم کړي وو if or male dot checked then څه وکړه نو ما ته جنډر ته ویلیو اساین کړه چې male else څنګه ها هلته به مونږ سره ګروپ کې مچولې اټ ټایم به یو چک کېږي صحیح ده هیڅ فرق نه کوي ویریبل نیم دی بیا مې رو لیکم
دا ویریبل نیم دی، د ویریبل رولز به تاسې ته معلوم یا دو نظام نه ما کوي هلته چې دا چیز درکړی که نه دا ډیکلیر شو ویلیو ورته استعمال شول اساین شول خو ویلیوز به ورته اساین شي خو استعمال شوی نه دی. وګورئ چې کله پې وورکئ وایي از اساینډ بټ د ویلیو از نیور یوزډ، چې کله یوز یې کړو بیا به مسله نه راکوي. نو اوس دلته لاست ټایم مونږ سره څه دی هغه بل یو مونږ سره څه و جینډر و، هماغه د جینډرز ویریبلز ورته راغلي. په اصل دنه څه شی شو ما سره اوس د جینډر ایرر د څه شو ورک شو، صحیح ده که نه. اوس بیا څه یو ډیټ دی system dot date time dot now comma بیا ایمیل دی txt email dot text txt address dot text. صحیح شو. نو دا ریکارډ انزرټ شو. اوس پس د نه زه څه ورته وایم ورځه په خیر لاړ زه یو لیبل اخلم، لیبل مې چې واغسته پراپرټیز د ده سیټ کوم ریکارډ inserted یا زه سیم لیکم دا لیبل یو ځل اخلم operation مړه صحیح ده operation performed صحیح ده تر سره شه. د دې مثال اجي ویزیبیلیټي به برابر کو، ویزیبیلیټي دی فالزي بای ډیفالت ما سره او د دې کلر دی ما سره سوي فور کلر ز گرین باخلم. دا به هر وخت مونږ ویزیبیلیټي ټرو کوو کله چې ما سره یو اپریشن تر سره شي، کاغه انزرټ وی کا اپډیټ وی کا ډیلیټ. د دې بای ډیفالت ویزیبیلیټي اف ده چې کله زه ورته وایم چې دا اپریشن ډن شو ما سره چې یو کی ال خاص په د لیبل ته یو پراپر نوم ورکوم صحیح ال بی ډن will be success button باندې ډبل کلیک شي will be success dot visible is equal to true. دا ما سره وشوه فنکشن ته مې پاس کړه که څه پاتې خاوس امران که اوس به یې وګورو چې څه کېږي. زه علي اول به ډیټابیز وګورو چې ریکارډز پکې څو دانې دي. پنځلسم ته آی ډي رسېدلې علي احمد خان احمد ګل احمد @abc.com صحیح ده. میل ایڈریس the address click operation performed. نو دلته اجي صحیح شو کنه دا صبر وکړه کنه صحیح شو دا راغ. اوس به دا کار وکړو چې په ګریډ ویو باندې به دا ریکارډز ډسپلی کړو. ها خدا انده خاص صحیح ده صحیح. پس دنه دلته نه لاندې زه څه کوم یو ګریډ ویو اخلم دلته ډسپلی داسې یو ډیټا سورس ډایرکټلی تاسې ورته اساین کولی شئ. فارمیټ یې زه داسې غواړم edit template होना सॉरी गलती में उकड़ा
دا فارمیټ په اپلای کول غواړم صحیح ګریډ ویو ته یو ډیزاینر نیم ورکړو چې دا اکسس کړو مای ویو چې کله پیج لوډ کیږي په پیج لوډ باندې دی موشي کله چې اپریشن وشي هغه باندې دی موشي نو زه د سیم کلاس ابجیکټ اخلم ډیټا اکسس ډاټ جنرال او پی جی ګریډ ویو باندې ډیټا ډسپلی کو نو د ګریډ ویو باندې یو فنکشن ورته بیل جوړ کو ځکه ریکارډ فیچ کول دي کنه نو زه به یو فنکشن جوړ کوم پبلک وایډ ټایپ ډسپلی on grid view زه پیرامیټر کې یو string type query راولېږم او بل data grade view یا grade view GRD پیرامیټر کې مې راوړم نو same operation open connection cmd.command text is equal to query SQL data adapter my adapter is equal to new SQL data adapter of cmd دا لاین به ته تشریح کوم ګور query رااله د command text په through cmd کې اساین شو اوس د SQL data adapter چې دی کنه یو کلاس دی دغه کیوري ما سره په سی ام ډي کې ده کنه دا سی ام ډي ایگزیکیوټ کا صحیح ده کنه دا ډیټا راواله او په مای اډاپټر کې واچ او چې کله دا کیوري ایگزیکیوټ شي څه شی به وشي د ډیټابیس څخه به ریکارډ راخیږي کوم چې موږ به کیوري کې ورته ویلي چې دا سلیکټ کړه دا سلیکټ کړه یا یو ریکارډ را سلیکټ کړه څو دا نه سلیکټ کړه صحیح ده دغه مطابق مای اډاپټر موږ ورکړه صحیح ده دا یوزر ډیفاین دی امیر هم لګولای شي او غیر نقیب هم لګولای شي صحیح ده کنه زه اوس ډیټا ټیبل اخلم مای ټیبل پراپر نومونه ورکو د دې هغه لایبرري به هم امپورټ بس د ډیټا ما سره چی شي کېده مای اډاپټر کې ده کنه د اډاپټر څخه فل کړ شي زما ټیبل صحیح شو چې فل لیکه نور ما سره ضرورت نشته ده سوري ضرورت خوشته ګریډ ویو پیرامیټر کې اغسته ګریډ ویو ته به مونږ چې وکړو ډیټا سورس اساین کو ډیټا سورس is equal to my table او پاس لدنه grd dot data bind ډیټا به هم بایند کو what is binding د باندې مونږ ډسکس کړو and close connection ګور ډیټا دا مو شو فنکشن می کریټ ک جوړ شه اوس راځم په کریټ اپریشن کې چې پیج کله لوډ شي نو زه ورته د ډیټا اکسس ډاټ جنرال obj equals to new obj ډاټ ډسپلی on grid view د دې دوه پیرامیټرز دی یو string پیرامیټر دی ما سره بل چې دی grid view my view د ما د grid view نوم ده زه ورته ما select static from where class or سره نه لګو ما خالی select static from table name registration underscore info order by r underscore id dsc descending order باندې registration underscore info DSC بلیو بالکل دا وردا به زه یو کار وکم چې پراپر طریقه شي دا به کټ کړم دلته به یو فنکشن جوړ کړم public void refresh grd صحیح ده فنکشن مې جوړ کړ دلته مې پیرامیټرز ورنک او دا مې دلته as it is copy paste اوس دا فنکشن به چې کله پیج لوډ کیږي دا فنکشن دی ما سره کار شي په فنکشن کې به ما ډیټا ډسپلی کړي کنه او کله چې یوزر اپریشن تر سره کی صحیح ده او بیا دلته دی هم ما سره راشي کنه دلته به دا نه ډسپلی کوم مکمل امغه ریفریش فنکشن به کال کوم ریفریش grd صحیح ده اجي او کنه اوس به پیج لوډ کوم څه وي
ډیسینډینګ order کې د سر ټول ریکارډز راواغست صحیح او پس د نه زه کچېرې اوس ورته یو نوی ویلیو انټر کوم مثال صحیح شو جنډر یې بدل کو خالي وګورئ ډایرکټ مونږ سرچ یو شو اپډیټ هم شو هغه شو اوس چې یو بټن به بل کریټ کو د کلیر دپاره چې فارم هم مونږ سره کلیر شي صحیح ده او ټیکس فیلډ هم مونږ سره کلیر شي فنکشن کې به وکړو بالکل ډیټ شو شو دغه دی راغلی دغه txt address dot text is equal بل چې یو جنډر د خیر دی یو دانه خاص نم بای ډیفالت هغه او که چیرې تاسې چې ان چیک کوئ چیک از equal to false ها بل اډرس هم شو دا د څلور دانې دی او بل lb success lb success dot visible is equal to false داس دا به ټول راوالو x به کو یو فنکشن به ورته کریټ کو پبلک void clear all دی کې به پیسټ د clear all فنکشن به چې دلته به کال چې څنګه څنګه لاندې چې هر ځای کې ستاسو ضرورت کالولای شي صحیح ده کنه او دا هم د بٹن باندې کلیک کلیر بٹن باندې چې کلیک شي دا د ما سره اپریشن تر سره شي سال سپوز ما دا سیز ولیکه کلیر باندې کلیک کوم بس ها نه بس اوس پس د نه یو اپډیټ پات څه अब زویم اپډیټ براولم اپډیټ د پاره به اول ریکارډ ډسپلی کو سرچ وکړو د سرچ په سی وجه وخت صحیح